دا د کندهار د سپین بولدک ولسوالۍ ده. هغه لاره چې هره ورځ پرې شاوخوا 15 زره کسان تګ راتګ کوي چې زیات یې ناروغان او سوداګر دي. د کندهار د سپین بولدک ولسوالۍ کمیسر وایي چې د تیر خلاف اوس پاکستان ته د تګ پر مهال د مسافرو لپاره په سپین بولدک کې اسانتیاوې زیاتې شوي دي. نوموړی وایي دا مهال د نارینهو ښځینهو د لارو د بیلوالي تر څنګ د بار وړونکو لاسي ګاډیو لارې هم جلا شوي او د مسافرو د ناستې استراحت او خوراک لپاره لوی تمځایونه جوړ شوي. ډېر وخت مشکلات د دې څخه پېښېدل چې هغه مخکې برش جوړ کړی و د مسافرو په لارو کې، نو مسافرو ته تکلیف و. اوس هغوی لپاره جلا لار ده او مسافر بیا د نارینه وو ځان ته لار ده، د زنانه وو ځان ته لار ده، او کم بار وړونکي د لاس ریلۍ چې ورسره یې چې مسافرو غوټې پکې وړل کېږي د هغو ځان ته لار ده. د ناروغي او کاروبار لپاره پښتونخوا پاکستان ته تلونکي کسان بیا وایي چې د پاکستان لخوا افغانانو ته له هم پر تذکیرو د تګ راتګ اجازه نه ورکول کېږي چې دې کار دوی ته لا ستونزې زیاتې کړي دي. استاد ما راته دا غوښتنه ده چې دا د تذکرې پیل دی ورته د تذکرې پیل کې د کندهار تذکرې چې دی ورته چې دی یاو بنې نن رحمت چې ورځم راي چې ور سم بیا هم واپس کړي تر څو دا ور سم بیا هم واپس کړي. مشکلات هم په دې لاره ډېر زیات دي. موږ مریضان یو، خوځایي مسؤولین بیا وایي پر تذکره اوس هم پاکستان ته افغانان تګ راتګ کولی شي او په دې برخه کې شته ځینې ستونزې له پاکستاني لوري سره شریکې کړي چې هغوی د هواري ډاډ ورکړی دی. کاته موږ 2 میلیونه مهاجر لرو چې هغه یوازې د لوی کندهار خلک نه دي، د ټول افغانستان خلک دي چې هلته مهاجر پراته دي. اوس هم په پاکستان کې موږ د پاکستاني لور سره په دې باندې بحث کړی دی چې باید د ټول افغانستان خلک ازانه دانه تګ راته وکړي تر څو د دوی او د خپلو خپلوانو په مابین کې فاصله او جلاوالی رانیسي. د سپین بولدک ولسوالۍ له لارې د مسافرو تر څنګ سوداګریزي توکي په ځانګړي ډول د سویلي ولایتونو تازه میوه هم د پاکستان بازارونو ته لېږدول کېږي چې ډېر کله د ناسمو سیاسي مناسباتو له امله د لارې د تړل کېدو له امله سوداګرو ته درانده زیانونه اوړي.